د تورخم دا لاره اوس هم بنده ده. د کمیساری مسولین وایي چې له اخوا لور سره به د هوکړې وروسته دغه لار خلاصه شي. د دوی پر وینا چې د اخوا تلونکي مسافر دی تر هغې نه راځي تر څو پرې رسمي اعلان ورته نه وي شوی. د پاکستان زموږ د طرفه خو د ګیټ په مورد باندې انشاءالله څه داسې خبره نشته، خو تر اوسه پورې د پاکستان سره موږ خپل موافقې ته نه یو رسېدلي. زموږ عام ولس ته زه دا ډاډ ورکوم چې تاسو تر اوسه پورې تورخم ګیټ ته مه راځئ تر څو چې انشاءالله موږ تاسو ته نشریات درکوو چې ګیټ آزاد شي. انشاءالله تاسو ته موږ خبر بیا درکوو. تورخم دروازه چې څو ورځې وړاندې د افغان حکومت له لورې تړل شوې وه، اوس هم د هر ډول تګ راتګ پر وړاندې بنده ده او ډېر ناروغان له څو ورځو راهیسې دلته بند پاتې دي. نو د اړوند چارواکو څخه دا هیله کوو چې د غم او خوري ځکه چې دلته بیخي د حد نه زیات مشکلتونه دي. موټران ولاړ دي، مریضان دي. نو که دا لاره خلاصه نه شي موږ به د زیاتو مشکلاتو سره مخامخ شو. او سر نه راغلی و جنازم پاکستان کې دا سار نه راغلی و سب پورې منتظر یو د دغې مشکل سره دغه یو. ډېر هغه ماشومان چې ګنډې په شا له پولې اخوا اړوي د تورخم دروازې د خلاصېدو په تمه ولاړ دي. دوی وایي د نفقې ګټلو یې همدا یوه لار ده او دا هم بنده ده. او دلته مونږ ګنډې چلو وه، اوس دا پنځمه ورځ ده چې ګډ بند دی. نو دا پنځمه ورځ هم دا کور کې یو شی لرو، نو کله بوره ختمه کله اوړه ختمي کله یو شی ختم کله بل شی. کور نه چې راوځم څو ورځې کېږي لاره بنده شوې ده او ګنډې مو پاکستان لاړو، اوس بیخي بې روزګاري شوله او دا کور کې راګر سودا نشته. بس د حکومت نه موږ دا خواهش لرو چې دا لار اسانه کړي. تورخم دروازې ته نږدې او ځینې په لاره کې د تازه میوې ډک موټران ولاړ دي. موټروانان وایي چې که دروازه خلاصه نه شي هم دوی ته او هم د تازه میوې تجارانو ته ډېر زیان رسیږي. مشکلات دا دي روجانه چې څلور پنځه ورځې کېږي چې دروازه بنده شوې ده. هېڅوک دا غم نه خوري چې دا دروازه خلاصه شي. اوس د چه ځای نه امر شوی دی چې دروازه خلاصه شوه او دروازه د سره راهیسې اوس هم بنده ده، خلاصه شوې. او خان کې مورور نن هم پنځمه ورځ ده چې ګیټ بند ده. او د دې دخوا نه اووه بجې موږ راغلي ګیټ خولې ته، دا د تقریبا درې بجې دي. لا اوس پورې اخوا نه جواب نه ده راغلی، بند ده لاګې. موږ مشکلات دي، دا ترکاري خلکو بار کړي، دا انار بار کړي دي. نو خو کوله دا پروا نه کوي، خلکو ترکاري غونډه خرابه شوه. د ننګرهار ولایت د سوداګرۍ خونې مشر حاجي ګل مراد عرب په ژواک ته وویل چې د لارې بندېدو له امله ننګرهار تجارانو ته میلیونونه ډالر زیان رسېدلی دی. دا یې په دواړو خواوې غږ کوي چې تجارت یې د سیاست ښکار نه کوي. مشرانه مهیره ده چې دغه لاره باندې باید فوکس وي، بنده نه شي. کله په یو بانه کله په بله بانه باندې بندېږي او بالاخره ښکار څوک تاجران کېږي، عوام ته ضرر رسېږي، تاجر هم ته ضرر کېږي. نه اوس په میلیونهو ډالر همدا اوس د سې لپاره افغانانو ته تاوان رسېدلی ده. هغوی ته په لکونو ډالر رسېدلي پاکستان ته، اوس له په میلیونهو ډالر رسېدل افغانان. د تورخم دروازه څو ورځې وړاندې د یو ناروغ سره د پاکستاني ملیشو له لورې ناسم چلند له امله بنده شوې وه. پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.